روزے میاش تا آخر اکثر و بیشتر خلق تپوس نے کی اور ہر کا اللہ خبر ہے ان کو کہ سرسایہ و سم رہی اور فدیہ سم رہی دا سلور ڈک لپی ریخ دیو درمیانی سلیخ یو دا سے سڑے چدا اگر لاس ڈیر اگد نہیں ڈیر لنڈم نہیں اور دا سے لپے نہ ڈکی چپائے وائیں تا تو پڑے خجولی عام نارمل سلور لپٹ چواخ لے بس دا یو سر سائے دا اور دا یو فی دیا اسلام کے پدی سزنو بانے دمر قد غر نہیں دا سمجھ زمون خلق لگی آئی کہ پلان کی جائے کہ 200 روپے ہوئے پلان کی جائے کہ 300 ہوئے دا دے اجتہادی سزن کے من نو دے حدیث کا راضی دک سزنا سا ارب و حفناتن سلور ڈک لپے دلتا کہ پتہ لگی کہ نہ چل سکول واڑی انسان نہ خوار کال چلو سالی کا کانمرا شی سالی ہو مثالی دونوں پر نمنگ دلتا یادو جمعہ کے ہو دعا اور دکو چل تے ہو وقت دے کے دا کشر روڈ سے ہو مثالی کا جہان دکانوں دغلتا نہ تمائرا ہے اور سلور لپے ہوا ناگا اوڑو سلور لا پیڈا کے کلا چی منگا وہ تر لے ناگا تقریباً 2.5 کلو ہے عرب علماء تقریباً 1.5 کلو ہے درے پدی ہوئے جدا اگلی لاس لگ نسبتاً دے رک دے دا ہر آگا خوراک کے دیشی کم چستا پکلی گی تا غنم نہ خورے خا کدار سو غنم در کی اس تا غنم خورے گا نا داغے اڑ خورے اغا پخے تیار خوراک نو تیار خوراک اڑ دی غرم نہ دے سال دھوکے مور گئے اگا ور کے سلور ڈکے لپے ور کے یا دونی میں کلو یوے روجے پسر سرسائے ہم دگا دے او کس پسر دا سڑے اڑونم ورکولی شی کم علاقوں کے چروجے خوڑی شی آگے روز نہ ورکولی شی کم علاقوں کے چھ کجوری خوڑی شی اگی دے کجور نہ ورکولی شی کم علاقے کے کشمش عام دے اگی دے کشمش کی ورکی کم خلق عقید پنیر خوری داغے علاقوں کے دغش دا چونکہ دین زمون خو افاقی دے کل دنیا سر تعلق دے یواز پاکستان سر تعلق دے نہ ہر ہر علاقے کے دا نصاب خود لے او دا سزن خود لی چ دا تو ور کولش دا گورا دا ٹول تیار ہوئی خا کجوریم تیاری دا خوراک دا پر پنیرم تیار وی کشمشم تیاری دا ٹول تیار سزن اتپا گے غنم ور کے نا دا دے سر بسکے اوڑا پکار دی سلور ڈکی لپے تقریباً 2.5 کلو بل دام یاد ساتے چپا حادیثو کے دا جنس دا ورکولو خبر دا تا پیسو ورکولو خبر آ حادیثو کی نشت دا دے وجنا نور آئما عقید جنس ورکولو قائل لی چھ بہتری پا دے گا اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ و دا شاگردان دے طرف تلی دی چھ سڑے پیسے ورکی نہ ورکولش دغا اجتہادی اختلاف پدے کشتر ہے بہتر جنس دے زکا چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے دا پیسے اشرف ہے روپے مو پیدا نہ ہوئے عقیب ورکا و جنس تو جنس ورکول بہتر سی اب یاد حالات کے چی غریبانہ در پدر خور بسر گرزی کا نا اڑو پس پکار دائے چ زمنگ دا ٹول قوم دعا کی چی اللہ منگ دے سیاست دانا ان اخلاص کے دا ٹول مصیبت دی پیدا کر دا بل ذہن نہ رہے جوڑ دا پیدا کڑی دی رہے ہر کس و ناکس چلے دا خپل پیداوار کئی خپل پیداوار گٹی پدے حالاتوں کے چکل غریبانان گرزی اڑو پسے او درک نہ لئی ما سویڑی اوزو قدر لے رکھا پشم دزانہ و بیزت ہے بکیشو غریبانان بے پردیشو وحلے اخوڑل ٹکولے اخوڑل دا منگ دم رکم زوری شو
یعنی نن د امت مسلمه دا حال لخ سو وخت داسې و چې پاکستان به چین له قرضه ورکولو او اوس حالت دا ہے چې در پدر ګرځي غریب کچکول یې راغستلی دی. درې وجه صرف دا کړه چې دا ټول سیاستداران غله دي او دی زمونږ استاسو پیسہ وړي بار او پدی مزی گئی نور څه شی نشته. دی دا من جانب اللہ غضب نه دی، دا مونږ له پیدا کړی دی کسانو دی. او نن سبا وړه ورکول ډیر بهتر دی. یو غریب سړی سره د خوراک څه شی نشته، کا د څکاک څه شی نشته، پکار دا چې دا ورله ورکړی شي. دویم خبره یو تپوس خلک دا کوي ډیر ډیر کوي چې دا کومه سرسایه مونږ ورکو او یو سړی هلته عربو کوي دا به د عربو ورکوي که دی دی به ورکوي. دا بے فیدے تپوسنه خلق نه کوي. بے فیدے تپوس دا ځکه دی چې قرآن یا حدیث کې دی جواب نشته. قرآن کې حدیث کې اجماع صحابو کې دی جواب نشته. دی چې کله نشته دی اجتهادی امر دی. سړی دی خپل ځان ته وګوري کر دا غځای ورکولی شه دا غځای دی ورکوي که دی ځای ورکولی شه دی دی ورکوي. دی که څه کمپلشن داسې نشي کېدی ځکه چې ضابطه څه نشته. دی ضوابط قواعد وی اود دی انسان به مونږ به پیش کړی چې بھائی دی قواعد قرآن او حدیث کې په دې باب کې څه نشته. چې کله نشته دی نو سړی دی خپل ځان ته وګوري بس د وس پورې خبر ده. که یو سړی ځان په دې پوهېږي چې دا فطرانه زه ولې ورکوم سرسایه ولې ورکوم نو بیا به شاید چې هر سړی د سرسایه ورکولو کوشش وکړي. دی چا په دې نه دی پوه کړی دا څه له ورکوو مونږ سرسایه. دو مقاصد دی په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلی. یو مقصد دا دی چې غریب سړی مونږ سره په دې خوشحالۍ کې شریک شي. اختر پر ورځ د هغه بچی وږي نه پخپله وږي نه دا غریب سړی سره همدردی ده. د همدردی په بنیاد باندې دا ورکول. او دویم دا دی چې طهرۃ للصائم دا کم سړی چې روژه نیولې ده نو دی خو روژه سمرې نیسي کنه. څه نه څه بکواس خلک روژه کې وږي غیبت یې بیکړي چته نور څه کوتا ہے تشوی نو پدې باندې الله هغه پوره کوي. دروځې کوتا ہے الله پوره کوي پدې فطرانه باندې. نو اوس زما به خیال چې داسې مسلمان وایي چې هغه ته دا دوه فائدې معلوم شي او بیا ته هغه بانه وکړي چې نه زه نه ورکوم. هر سړی به دا کوشش کوي چې مالا فطرانه ورکول پکار دي. د دې وجه نه شریعت کې د نصاب مصاب نشته. خلق ځان لگے آئے چې زکات ورکی نه وي ورکی داسې مو آیا د دې نصاب هغه نه دی. ځان ته وګوره که ډېر وځو کې ته خپله فطرانه ورکولی شي غریب کېږي نه چا نه سوال نه کوې نه بس ورېږه او که نه غریب کېږي نه بیا به ورکو. د دې وجه نه د فطرانې دغه شانتې څه نصاب نشته دی چې کم د زکات ته. زکات فرض دی دا فرض نه ده. دیو جن دواړه یو شان مګنه خپل ځان ته وګوره. هر سړی په خپل ځان پوره پوهېږي چې بانې نه کوي نه هغه کولی شي. دا چېرته زه یو دوه غریبانه لا یا درېو غریبانه لا یو درې سرسایه ورکولی شي بس ور دی. بیا سرسایه چې کله ورکیږي نو دا مهرباني کوي چې پچم گاون کې دا یو کس تمه یو ځای کوي. دوه درې د یو کس له ورکړې دوه درې بل له ورکړه دوه درې بل له ورکړه. دیکھا چم گاون کے ڈیر خلق غریبان دی کستا امام غریبی نہ بے شک غلہ ورکا لیکن ٹول آگا تم جمع کرو. زمنگ مل کے غلطی دارا چې په سرسایه کې نور غریبانان پا دیشی کہ یو امام غریب دے نہ خلق اغل ورکی ٹول جمع کی غلط دا درست نہ رہا. ٹھیک دا امام حق وئی لیکن سرسایه حق داغا نشتا رہے. سرسایہ دا غریب حق دے. چا کے چ غربت تے ناغل ہے ورکے چا کے چ غربت نشتا غریب نہ رہے گزارے روان دا ناکب سرسایہ نہ ورکے مور کے غلط.
زخپل سر سایه او باسم د خپل بال بچو باسم د مال سر سایه غسل نه دی پکار کم امام مالدار دے ناغل پکار دی چغوی بھائی گا نہ بل چلے اور دا کتم مال را کے ندازو پدے کے وکالت خو گو لشم یعنی ابل غریب لے اور کو لشم لیکن زدا پخبر نہ استعمال ہوں علماء والا پکاری چر چا گزار کی دا ٹول غریبانہ نہ دی پدے کے دا سے اشتر ہے امامان چراغی نو کرے دی باقی دا سلویخ سلیخ او پنزوس پنزوس ہزار روپے تنخواہ لے بعض داسری چراغی ازمک امشتہ جیداد امشتہ رکھ کہ دے دے تا ناستی نا دا خن گئی دا نور غریبان آن لور کول پکار دی زمونگا خود اللہ فضل لے والد صاحب زمونگا جوندے و مونگا آغا وقت نے اعلان کر دے چی بھائی مونگ سرسائی ناخلو ما تا یادم نہیں جس مر مودا با دی شوی دمر مودا دے وش ولخ کم سڑی چی گزار کی گی ناغا دے مہربانی ہو کہ آغا دے ناخلی دے دا پارا چی صحیح مستحق ہوتا ماں تے یو سڑے غریب کارش بالفرض او ماں اگر سرسائے ورکڑا اور تمہیں ہوئے چی بھائی دا سرسائے دا اس پاگنے کی گی یا مستحق نہ دے ناغل پکار دا دی چگا اخلاقی فریضہ او خیخ پلخ چیر جی ماں نے کی گی زخ پل اخ پل او باسم یا زو فلان کی لما اخ پل اخ پل سرسائے ورکڑا تے ہم فلان کی لما ورکڑا دا مالی قربان ہے دا ضروری ہے تو دے سزنو اللہ حساب کئی اللہ حسیب دیکھ